محترم مسلمانانو، نن چې کومه زموږ وظیفه ده داسې وظیفه ده چې الله پاک پرې د انسان اویا حاجتونه پوره کوي. یاد ساتئ الله پاک د انسان اویا مشکلات د حل کوي. ادنا مشکل محترمو دا دی چې الله پاک د انسان به مالداري دا به غریب نه پاتې کېږي. نو که تاسو ګورئ یو سړی روزانه محترمو دا وظیفه کوي روزانه، د دې سړي به څومره حاجات وي، دنیا حاجات. نو چې روزانه ستا اویا حاجتونه پوره کېږي نور د الله پاک نه څه غواړئ. روزانه ستا اویا مشکلات دا ختمېږي نور د الله پاک نه څه غواړئ. ډېره ز کمال وظیفه ده، ډېر عجیبه وظیفه ده. که ستا حاجت د پیسو وي، که د دولت وي، که د کاروبار وي، دغه رنګې مشکل دی د قرض نه نجات دی، دغه رنګې د رشتې دپاره کې، دغه رنګې د رشتې د ختمېدو لپاره کې. نو چې څه لپاره محترمو تاسو دا وظیفه کوئ، انشاءالله العزیز الله پاک به په ښه طریقې سره، بهترین طریقې سره دا محترم پوره کوي. که حاجت دی وي پوره کېږي به، که مشکل وي ختمېږي به. یاد ساتئ محترمو وظیفه کار کوي خو موږ ورته برابر نه یو. موږ ځان دومره په ګناهونو کې ګیر کړی، دومره ګناهونو کې چې زموږ د خولې تاثیر او اثر د ختم شوی دی. څونه خلک د محترمو د دنیا وظایف کوي خو ورسره یقین یې نشته. ورسره که یقین وي نو کله وایي چې دا چله به وشي، کله وایي هغه چله به وشي. محترم مسلمانانو، مکمل یقین د الله پاک په خزانو باندې وکړئ، مکمل یقین د الله پاک په ذات باندې وکړئ. انشاءالله العزیز تماشه کوئ چې الله پاک څنګه ستاسو حالات دا بدلوي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخښونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق څوک نشته. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او رسول دی. زما د اسلام قابل قدر ورونو او خویندو، نن چې کومه وظیفه ما ستاسو لپاره راوړې ده، کوشش کول پکار ده محترمه چې په خپله مو کوو، ملګرو سره یې هم شیر کړو چې نور خلک هم محترمو د دې د فوایدو او د دې د برکاتو نه دا خبر شي. یاد ساتئ محترمو وظیفه ډېره زیاته سپیشل او ډېره زیاته عجیبه وظیفه ده. بس د زړه په سترګو باندې وظیفه کول دي. انشاءالله الله پاک به زموږ هر قسمه مسله دا به ختمه کړي. که چېرته څوک داسې وي چې د هغوی کاروبار نه وي، د کاروبار دپاره ډېره زیاته بهترینه وظیفه. بس دا کلمات تاسو روزانه په دې ترتیب باندې وایئ، تماشه کوئ چې ستاسو کاروبار به څنګه ترقي کوي. دغه رنګې د چا کو حاجات دي دا پوره کېږي نه، دا وظیفه دې وکړي الله پاک به تمام حاجات دا پوره کړي. دغه رنګې محترمو د چا څه مشکل د رشتې مشکل دی، رشته نه کېږي، یا د رشتې حاجت دی نه پوره کېږي، انشاءالله العزیز څومره چې ستاسو مسلې دي تمام حل په دې وظیفه کې شته. د وظیفې ترتیب او د وظیفې طریقه کار به داسې وي چې کله څوک دا وظیفه کوي نو هغوی له پکار دي چې درود شریف د 11 پیرې ووایي. کوم چې د مانځه درود شریف د 11 پیرې دی ووایي مکمل توجه سره، ورسره بیا 313 پیرې دا کلمات ووایي، 313 پیرې، 314 پیرې. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا ملجأ من الله إلا إليه. مطلب دا پکې انسان اظهار کوي چې الله پاک زما ګور هیڅ قوت نشته دی او زیر پناه هم نشته دی، صرف یو تی. کوشش وکړئ محترمو چې وظیفه وکړئ، ډېره بهترین او اعلی ده. د څه لپاره هم کولی شئ، بلکل یې کولی شئ. د څه لپاره هم کوئ، بلکل یې کولی شئ. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.